مثال اوس خبره دا ده چې یو انسان په یو ځای کې پیدا شي هلته خابوړي وکړي د هغې هلته د شي هلته د هغې ملګري هلته د هغې ژوند دي طبعاً ډېره سخته ده ډېره سخته ده موږ به کوشش کوو چې موږ هغه چې کوم تیر دی هغې ته نور مثال که نه د زړه کې یو ورځ قدرې وساتو او آینده ژوند دپاره موږ ته ناهیلي نه ده په کار موږ ته ژوند دا په کار دی چې یاره موږ خپل وطن کې نور مثال په دا چې کوم زموږ ځوانان دي کوم دغه دي دوی ته په کار دا دی چې یاره ناهیلي ونه کړي کار د کار وې مثال وطن د آبادۍ دپاره فکرونه وکړي زړماتي نه ده په کار خو مثال ټوله دغه ته دا په کار دی چې هر ملک یو سړی اوسېږي په قانون په طریقې سره اوسېږي که بېرته یو سړی هم پاکستان ته ځي په قانوني دغه اوسي زړه ماته ول نه دي په کار خو مثال قانوني ډاکټر پروسس دی دا صحیح نه دی نه زموږ د خپل حکومت نه دا په کار دی چې په داسې یو میکانیزم سره کار وکړي چې یاره دواړو سره همغږي موجوده وي چې په یو طریقه باندې دا اوس دا مخلوق چې کوم راغلی دا د الله پاک مخلوق دی دا انسانان دي دا چې کوم دلته راکېږي د دې به د دواړو حکمرانانو ته د دې به تاسو نه تپوسونه کېږي د دې به تاسو د قیامت پر ورځ جواب وایي دلته.